د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي او کابل کې سفیر ښاغلي حسن کاظمي قومي او ملپلاوي د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر محترم مولوي امیر خان متقي سره کتلې. په دې لیدنه کې د افغانستان او ایران ترمنځ په وروستیو اقتصادي پرمختګونو د ډیپلوماټیکو اړیکو په پراختیا، په ایران کې د افغان مهاجرینو لپاره د قونسلي خدماتو پر تسهیل او ګڼو نورو همکاریو بحثونه شوي. د ایران اسلامي جمهوریت د قضایي قوې مرستیال ډاکټر غریب آبادي د یو لوړ رتبه قضایي پلاوي په مشرۍ د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر محترم مولوي امیر خان متقي سره کتلې. د کتنې په لړ کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د زندانیانو ستونزو ته په رسیدو، د زندانیانو د استرداد د موافقتنامې په پلي کولو، په اعدام محکوم شو افغانانو ته د بدیلو میکانیزمونو پیدا کولو او د افغان مهاجرینو اړوند حقوقي او جنایي برخو کې له یو بل سره د همکاریو په سر مفصلې خبرې شوي. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي په کابل کې د سیمې د هیوادونو سفیرانو او د ډیپلوماټیکو ماموریتونو له مشرانو سره کتلې. د بهرنیو چارو وزیر د سیمې له هیوادونو سره د افغانستان اسلامي امارت ډیپلوماټیکو اړیکو وضعیت د پام وړ بللی او ټینګار کړی چې د سیمې هیوادونه باید افغانستان سره د مثبت تعامل د زیاتوالي او دوام لپاره سیمه ییزې سلا مشورې ترسره کړي. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي د قرغیزستان جمهوریت د اقتصاد او سوداګرۍ وزیر امان ګلدیف دانیار سره کتلې. په یاده کتنه کې د دوه هیوادونو په دوه اړخیزه سوداګري او ترانزیتي اړیکو هر اړخیزې خبرې شوې دي. د افغانستان لپاره د جاپان ځانګړي استازي مرستیالې اغلې میساکا تاکاهاشي د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال الحاج شیر محمد عباس ستانګزي سره کتلې. اغلې تاکاهاشي په افغانستان کې د شته پرمختګونو، امنیتي او اقتصادي ثبات او یو لړ سیاسي مسایلو د یادونې ترڅنګ زیاته کړې چې جاپان لیواله دی چې په افغانستان کې د اوسني فرصتونو څخه په ګټه اخیستنه پانګونه وکړي. ښاغلي ستانګزي صاحب بیا افغانستان د نورو وختونو په پرتله د پانګونې لپاره ډیر مسؤل بللی او له ټولو هیوادونو غوښتي چې په افغانستان کې په ډاډه توګه پانګونه وکړي. په کابل کې د اروپای ټولنې مشري اغلي رافیلا ایودیس د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي معین الحاج شیر محمد عباس ستانګزي سره کتلې. په دې کتنه کې له افغانستان سره د مرستو په ادامه، له پاکستان او ورته نورو هیوادونو څخه د افغان کډوالو په جبري اخراج، د هرات ولایت زلزله ځپلو سره په مرستو او یو لړ نورو سیاسي او بشري موضوعاتو خبرې اترې شوې دي.